دان مسجد استر خوشحال دی تل ژوندي وي د رحمان په ژوندي خیال دی تل ژوندي وي چې ژوندی ساتي تاریخ او ثقافت خپل د پښتو ژبې لیکوال دی تل ژوندي وي ګرانو او درنو مینوالو زه یم حبیب الله همدرد او تاسو ګورئ پروګرام ورکې ملغلرې مینوالو نن په دې پروګرام کې تاسو سره یو مشاعره شریکول غواړم ملګري شاعران راغلي دي هغوی به تاسو ته خپل خپل کلامونه ووایي خپل خوندور کلامونه به تاسو سره شریک کړي او دا پروګرام په خصوصي توګه د هغه مینوالو دپاره کول غواړم کوم چې د خپل هیواد نه لرې په نورو هیوادونو کې د ژوند ورځې او شپې تېروي نو راځئ د ټولو ناول دته زه خپل کلام در سره شریکوم غزل دی او د غزل مطلع عرض ده چې ابتدا د آدم ابتدا د آدم ابتدا انتها د دنیا انتها ابتدا د آدم ابتدا انتها د دنیا انتها او ورکوي یو پیغام ورکوي یو پیغام ورکوي سپین سبا تور شپه سپین سبا ورکوي یو پیغام ورکوي سپین سبا تور شپه سپین سبا او تغزل د غزل تغزل ستا ښکلا ستا وږمې ستا ښکلا او تغزل د غزل ستا ښکلا ستا وږمې ستا ښکلا یو شمر بل حسین بل شمر یو شمر بل حسین بل شمر کربلا هر میدان کربلا یو شمر بل حسین بل شمر کربلا هر میدان کربلا او ستا دیدار ستا وصال ستا دیدار دا زما دی ژوندون دی زما او شعر دی چې لوی دیوال د نفاق لوی دیوال د نفاق لوی دیوال دغه ستا دا زما دغه ستا ډېره مننه لوی دیوال د نفاق لوی دیوال دغه ستا دا زما دغه ستا او مختاره زه چې کړې راټول پښتانه کړې راټول پښتانه کړې راټول دا دعا د همدرد دا دعا او مینوال هم د دې شعرونو سره خپل یو زلمی ملګري ته د ډېر ښه غزل لیکونکی او راغلی د سوات میلمه چې نن زموږ سره په دې مشاعره کې شریک دی موږ او تاسو ته به خپل خوندور کلامونه وړاندې کوي په ډېر درناوي بلنه ورکومه عبدالحق فرهاد صاحب ته چې راشي او تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي عبدالحق فرهاد چې مانه بېدرکه شو جانان په سپینه ډاګه په سپینه ډاګه زه ودرېدم خپل بخته حق حیران په سپینه ډاګه مننه چې مانه بېدرکه شو جانان په سپینه ډاګه زه ودرېدم خپل بخته حق حیران په سپینه ډاګه او که سر دنه قلم نشو د ژبې خیر دې نشته که سر درنه قلم نشو د ژبې خیر دې نشته که دلته دې ناره کړه یا قربان په سپینه ډاګه خپل راته کوهي کني نه چې مې پردي وژني نه چې مې پردي وژني مرګ ته ګناه نشته دی ما خو زندگی وژني مننه خپل راته کوهي کني نه چې مې پردي وژني مرګ ته ګناه نشته دی ما خو زندگی وژني او دا قاتل سترګې دی مننه دا قاتل سترګې دی خاص په زړه ویشتل کوي دا قاتل سترګې دی خاص په زړه ویشتل کوي څو به یې وژلي وي څو به لا ژوندي وژني
سو بلا ژوندي وژني مننه او دا شعر دی محمود حیات صاحب تړالی وایي سرې د اننګوسو کې سرې د اننګوسو کې لوبې مې په زړه کوي سرې د اننګوسو کې لوبې مې په زړه کوي سرې او ګلابي شونډې دا خو مې بیخي وژني سرې د اننګوسو کې لوبې مې په زړه کوي سرې او ګلابي شونډې دا خو مې بیخي وژني او ما ته د دې خوب معنا ای ملا راوښیه ما ته د دې خوب معنا ای ملا راوښیه یو ګیدړ راپاڅېدو یو سیل ازمري وژني مننه ما ته د دې خوب معنا ای ملا راوښیه یو ګیدړ راپاڅېدو یو سیل ازمري وژني او ظلم اخر څه ته وایي دا سودا مې لرې کوي ظلم اخر څه ته وایي دا سودا مې لرې کوي موږ لیوني زړه ورکو ښکلي لیوني وژني مننه ظلم اخر څه ته وایي دا سودا مې لرې کوي موږ لیوني زړه ورکو ښکلي لیوني وژني او ګله د خزانه چې هیڅ کله خفه نه شي ګله د خزانه چې هیڅ کله خفه نه شي هسې بدنام شوی دی تا خو په سرلي وژني مننه ګله د خزانه چې هیڅ کله خفه نه شي هسې بدنام شوی دی تا خو په سرلي وژني او دا زمونږ د سوات ښکلي څه بې حده ښکلي دي دا زمونږ د سوات ښکلي څه بې حده ښکلي دي ځکه خو د شرمه ځان دلته خاپیري وژني مننه دا زمونږ د سوات ښکلي څه بې حده ښکلي دي ځکه خو د شرمه ځان دلته خاپیري وژني او خړ سیلاب اخیستی یم زر ده چې پناه مې کي خړ سیلاب اخیستی یم زر ده چې پناه مې کي لاس که دې رانه کړلو ما به سمدستي وژني مننه او د مقطع شعر دی هارون احساس صاحب ته یې ډالی وایي ای فرهاده تا باندې داسې کانې چا وکړې ای فرهاده تا باندې داسې کانې چا وکړې دا لا څوک ظالم دی چې ستا په شان سړي وژني مننه ای فرهاده تا باندې مننه ای فرهاده تا باندې داسې کانې چا وکړې دا لا څوک ظالم دی چې ستا په شان سړي وژني دا و ګران ملګری عبدالحق فرهاد د سوات نه راغلی زموږ ډېر دروند میلمه چې تاسو ته خپل کلام وړاندې کړ په اننګو خالونه ږدې ګوتې دې نه رپېږي په اننګو خالونه ږدې ګوتې دې نه رپېږي د چا په زړه داغونه ږدې ګوتې دې نه رپېږي او زرګره تا کې جوړې مینه په ټوپونو نه ده زرګره تا کې جوړې مینه په ټوپونو نه ده د چا په هار لالونه ږدې ګوتې دې نه رپېږي او کاش سوداګره دا د سرو شنو جوړو په منځ کې د کفن سپین تانونه ږدې ګوتې دې نه رپېږي د عبدالرحیم روغاني صاحب په دې شعرونو باندې یو بل زلمي ملګري او یو ډېر ښه غزلګو شاعر له به دعوت ورکوم نو په ډېر درناوي سره راځي حیران مداخل صاحب ډېره مننه همدرد صاحب شکر د غزل یو څو شعرونه تنهایي وه تلوسه به راپسې وه تنهایي وه تنهایي وه تلوسه به راپسې وه زه روان وم او هغه به راپسې وه تنهایي وه تلوسه به راپسې وه زه روان وم او هغه به راپسې وه دغه زړه و چې ملالې ګرځولم دغه زړه و چې ملالې ګرځولم د دې زړه یو اندېښنه به راپسې وه مننه دغه زړه و چې ملالې ګرځولم د دې زړه یو اندېښنه به راپسې وه ستا یادونو ومه داسې مشغول کړی ستا یادونو ومه داسې مشغول کړی هر ماښام لکه نشه به راپسې وه ستا مننه ستا یادونو ومه داسې مشغول کړی هر ماښام لکه نشه به راپسې وه ابتدا چې به مې ستا په نامې وکړه کامیابي لمحه لمحه ابتدا چې به مې ستا په نامې وکړه کامیابي لمحه لمحه به راپسې وه د تیارې غېږې ته ځکه پاتې نه شوم د تیارې غېږې ته ځکه پاتې نه شوم ستا دعا لکه ډیوه به راپسې وه د تیارې مننه د تیارې غېږې ته ځکه پاتې نه شوم ستا دعا لکه ډیوه به راپسې وه چې غرمه به د چینې په غاړه تېر شوم مازدیګر ته به توده به راپسې وه چې غرمه به د چینې په غاړه تېر شوم مازدیګر ته به توده به راپسې وه او ویل حیران چې په غزل کې کاپیه کړم د هر شعر یوه مصره به راپسې وه ویل حیران چې په غزل کې کاپیه کړم د هر شعر
یوه مصره به راپسې وه. ګرانو مینوالو دا و حیران مداخل چې تاسو سره خپلې غزلې شریکې کړې. بیا عاشقانو د ورونو جامې واچولې، بیا عاشقانو د ورونو جامې واچولې چې ښکلو ښکلو د ګلونو جامې واچولې، بیا عاشقانو د ورونو جامې واچولې چې ښکلو ښکلو د ګلونو جامې واچولې او چای جشنونه په پوټي پوټي لاشونو وکړل، چای جشنونه په پوټي پوټي لاشونو وکړل، چا پښتنو ته د بمونو جامې واچولې. زه په دې خپلو دوو چا جشنونه په پوټي پوټي لاشونو وکړل، چا پښتنو ته د بمونو جامې واچولې. زه په دې خپلو دوو شعرونو یو بل ځوان فکر او زلمي شاعر محمد هارون احساس صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او ستاسو سره خپل کلامونه شریک کړي. محمد هارون احساس. ډېره مننه. زه دوه شعرونه ویم او بیا یو نظم درته ویم او شعرونه دي چې ما به خیالي تصویر په خیال کې څومره زر جوړوو، ما به خیالي تصویر په خیال کې څومره زر جوړوو، رخسار میدان او د بڼو به مې لښکر جوړوو، ما به خیالي تصویر په خیال کې څومره زر جوړوو، رخسار میدان او د بڼو به مې لښکر جوړوو او زما ښاغلو مشرانو په بخښنه سره، زما ښاغلو مشرانو په بخښنه سره تاسو دوی چې موږ له لر او بر جوړوو، زما ښاغلو مشرانو په بخښنه سره تاسو دوی چې موږ له لر او بر جوړوو او مونږ چې د چا په جنازو باندې ویرونه کول، مونږ چې د چا په جنازو باندې ویرونه کول هغوی زمونږ په جنازو باندې اختر جوړو. مننه مننه مننه. او یو دوه شعرونه نور دي چې پاتې شو څومره په کمال نیمګړی، پاتې شو څومره په کمال نیمګړی، زما د زړه د کور دیوال نیمګړی او زه په ماضي او ته په حال پوره یې، زه په ماضي او ته په حال پوره یې، ته په ماضي او زه په حال نیمګړی، زه په ماضي او ته په حال پوره یې، ته په ماضي او زه په حال نیمګړی. او دا یو نظم دی عنوان دی انتظار. وی چې ستا د زلفو په ځنګل کې سپینې واورې وشي، چې ستا د زلفو په ځنګل کې سپینې واورې وشي، چې ستا د سترګو په پردو کې تیارې ژالې وکړي، چې ورځې شپې ستا د رخساره سرخي وتروړي، چې بیزاري ستا په شوخۍ باندې غالب راشي، چې ستا په کړس کړس د خندا ورځې شپې تیرې شي، چې ستا د سترګو چراغونه داسې تت شانته شي، چې ستا لاسونو نه د لمس اثر کډه وکړي، چې ستا په زړه کې د جذباتو طوفانونه تم شي. مننه. چې ستا په زړه کې د جذباتو طوفانونه تم شي، چې د دنیا له بیرو باره دې دا زړه راډک شي، چې ستا د حسن محل د وخت سپیره بادونه ونړوي، ستا د زما په سر قسم وي چې مایوسه نه شي، ستا په احساس باندې واجب دي چې په دغه وخت هم د خپلې پاکې مینې تا سره په جار اقرار وکړي، ستا انتظار وکړي. دا ځوان شاعر محمد هارون احساس چې تاسو سره خپل شعرونه او نظم شریک کړ. د قام په ډاډ به یې کونډک هم دغه خیال و زما، د قام په ډاډ به یې کونډک هم دغه خیال و زما، څنګ چې واړه و برید مې هغسې واړه پاتې شو او زه د وطن په زیارتونو اوس یقین نه کوم، زما ژوندو سم رسته وکړه چې لامړه پاتې شو. د عبدالرحیم روغاني صاحب په دې شعرونو د دې نننۍ مشاعرې ډېر دروند میلمه د جنوبي پښتونخوا نه راغلی ګران پروفیسر محمود ایاز صاحب زموږ سره دلته ناست دی. هغې ته بلنه ورکوم په ډېر درناوي چې راشي او تاسو ته خپل خوندور کلامونه وړاندې کړي. پروفیسر محمود ایاز صاحب. په دغه ویړ سراب کې خو یو شی له مانه ورک دی او پوخ ګمان مې دا دی چېرته خدای له مانه ورک دی. واه څه ښکلی بیا ووایه دا مطلب. په دغه ویړ سراب کې خو یو شی له مانه ورک دی او پوخ ګمان مې دا دی چېرته خدای له مانه ورک دی. هندارو ته په ځیر ځیر ځکه ګورم کلیوالو، هندارو ته په ځیر ځیر ځکه ګورم کلیوالو، هغه ښکلی ګلاب هغه سړی له مانه ورک دی.
هندارو ته ډېر خیرونه په دي. ځیر ځیر ځکه ګورم کلیوالو هغه ښکلی ګلاب هغه سړی له مانه ورک دی او له ما سره اوس په ما کې نشته لیونی شوم له ما سره اوس په ما کې نشته لیونی شوم له ما سره په ما کې اوسېدی له مانه ورک دی له ما سره اوس په ما کې نشته لیونی شوم له ما سره په ما کې اوسېدی له مانه ورک دی او غبار د بیلتانو یا لوګی د خوب و خیالو غبار د بیلتانو یا لوګی د خوب و خیالو په ما به تاوېدی را تاوېدی له مانه ورک دی او یو ورځ به زه مړ شوی یم له دغه اذیته یو ورځ به زه مړ شوی یم له دغه اذیته لیدلی یو ما چرته هغه ځای له مانه ورک دی یو ورځ به زه مړ شوی یم له دغه اذیته لیدلی یو ما چرته هغه ځای له مانه ورک دی او د وخت سیلاب په کومه رانه یووړ خبر نه شوم د وخت سیلاب په کومه رانه یووړو خبر نه شوم هغه ګوهر هغه قیمت غمی له مانه ورک دی د وخت سیلاب په کومه رانه یووړو خبر نه شوم هغه ګوهر هغه قیمت غمی له مانه ورک دی او دایم چې په قرار او په سکون کې بېقراره دایم چې په قرار او په سکون کې بېقراره یا زه له ده نه ورک یم دایم چې په قرار او په سکون کې بېقراره یا زه له ده نه ورک یم او یا دی له مانه ورک دی دا یوه غزله به تجاوز وکړم دا یوه بله ووایم نه تاسو خو بشر میلمه یې او زمونږ د دې پروګرام قدرمند میلمانه یې نو ولې نه قربان نو دا ستاسو خوږو او ښایستو مسافرانو ته به زه دغه غزل ډالۍ کړم بالکل ولې نه ارشاد شپه ویده ده او سپوږمۍ په سپین لباس کې شپه ویده ده او سپوږمۍ په سپین لباس کې ښکاري هوره لیونۍ په سپین لباس کې شپه ویده ده او سپوږمۍ په سپین لباس کې ښکاري هوره لیونۍ په سپین لباس کې ما له ډېرې ویرې ترېنه منډه که په بره ما له ویرې ترېنه منډه که په بره لاس و سره د زندګۍ په سپین لباس کې ما په بره ما له ویرې ترېنه منډه کړه په بره لاس و سره د زندګۍ په سپین لباس کې ما له ویرې ترېنه منډه کړه په بره لاس و سره د زندګۍ په سپین لباس کې او له هغه سایل سره په انتظار وم له هغه سایل سره په انتظار وم نن را نغله شاپېرۍ په سپین لباس کې خیرونه دي او دا شعر حیرانه دا به تا ته ډالۍ کړم یاره ډېر عجبه شعر دی چې ورپسې زما سایه شوله روانه ورپسې زما سایه شوله روانه چې روانه وه جینۍ په سپین لباس ورپسې زما سایه شوله روانه ورپسې زما سایه شوله روانه چې روانه وه جینۍ په سپین لباس کې او خوب مې ولید په فوټبات باندې ویده وم الله خوب مې ولید په فوټبات باندې ویده وم خاوره وه د سوکالۍ په سپین لباس کې او ورته شنې درختې شاخونه زنګېدلو ورته شنې درختې شاخونه زنګېدلو همه ښارو د مستۍ په سپین لباس کې او له اسمانه ورېدې ګلابي پاڼې ګوره په دې غزل کې ما د رنګونو اهتمام هم کړی له اسمانه ورېدې ګلابي پاڼې وله ځمکه د ځوانۍ په سپین لباس کې او توره شپه وله په تور سړک روانه توره شپه وله په تور سړک روانه
که بلا د خاموشۍ په سپین لباس یاره ډېر ښکلی دا شعر بیا ووایه دا توره شعر شپه ووایه وله په تور سړک روانه های های بیا که بلا د خاموشۍ په سپین لباس کې بیا مې زیړې څهرې ولیدې ایازه آها بیا مې زیړې څهرې ولیدې ایازه بیا و شور د محرومۍ په سپین لباس کې واه واه شپه ویده وه او سپوږمۍ په سپین لباس کې ښکاري هوره لیونۍ په سپین لباس کې ما له ویرې ترېنه منډه که په بره ما له ویرې ترېنه منډه که په بره لاس و سره د زندګۍ په سپین لباس کې واه ستاسو له توجه نه ډېره ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه ورکړه ورکړه چې دغه وکړو که نه تاسو لا په دې ځای کښېنئ او زموږ به یې سرته ورسوو ګرانو مینهوالو د پروفیسر محمود ایاز صاحب د دې کلامونو سره هم د دې پروګرام وخت خپل پای ته رسي دغه پروګرام چې خصوصي موږ د هغه مسافرو وروڼو دپاره تابع کړ هیله لرم چې تاسو به ترې ډېر خوند واخلئ ستاسو به ډېر خوښ شي هم د دې سره خپل کوربه حبیب الله همدرد ته اجازت ورکئ چېرته چې یئ ښاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ د لوی الله په امان